پی خبر کې د محرم الحرام سکیورټي له وجې د موټرسایکل پر ډبل سورلې بندیز خلاف ورزي کوونکو خلاف به قانون عمل کې راوستي شي. د صوبې په مختلفو سیمو کې موبایل سرویس او انټرنیټ هم معطل. د محرم الحرام سکیورټي په اړه پی خبر خار مکمل سیل. محرم سکیورټي لپاره پی خبر کې 2000 نه زیات پولیس اهلکار تعینات. ماتمی جلوسونو لپاره لارو کې د سکیورټي خاردار تارونه لګول شوي. د وګړو تګ راتګ محدود. د اسماعیل خان هنګو کوارټ په شمول د صوبې مختلفو سیمو کې هم د محرم الحرام جلوسونو لپاره کلک سکیورټي اقدامات په داخلي خارجي لارو د ناخوشګوار واقعې مخنیوي لپاره سخته تلاشي. د وګړو تګ راتګ محدود. امبولیس سرویس او د ریسکیو اهلکار هم چمتو. سرکار اسلام آباد په شمول پینډی لاہور فیصل آباد ملتان کراچی حیدرآباد سکھر شکارپور او مختلفو سیمو کې هم محرم الحرام جلوس لپاره د سکیورټي کوټلی ګامونه. نشتر پارک کراچی کې جلوسونو لپاره مهم انتظامات. ټول سند پنجاب کې په سکیورټي 50 اهلکارو نه زیات سکیورټي تعینات. د څه قسمه بدو پیښو مخنیوي لپاره ادارې چمتو. د آمبولنس تګ راتګ محدود. د ریسکیو ټیمونه او نور ادارې ماتمی جلوسونو لپاره څنګ په څنګ موجود. مقبوضہ کشمیر کے دباتی کرفیو درندگے پش پک دیر شمورز ہوم جاری. د محرم جلوس مخنیوی لپاره د هند سرکار مختلف ہتھکنڈے په عروج. وګړو ته په کورنو کې دننه پاتې کېدو وارننګ. سری نگر کې د هند ځواکونو لخوا په محرم جلوس د پیلټ گن فائرنګ. د کرفیو له وجې په اسپتالونو کې دوایانې نشوالې. سیمه کې د خوراک څخه سیزونو هم قلت. د یزید پیروکار فضائی نظریه لرونکي مودی په مقبوضه کشمیر کې نن یو ځل بیا د کربلا یاد تازه کړی. په کشمیریانو روان ظلم او جبر نوې طریقې د مودی سرکار لخوا په کشمیریانو جاری. د اطلاعاتو مشیر فردوس اشکاوان وینا وایي نړیوال تنظیمونه دې په فوري توګه د دغه ظلم نوټس واخلي. مودی سرکار د کشمیریانو بنیادي حقونه او مذهبي حق هم طلب سلب کړی. وزیر اعظم عمران خان د پاکستان ځوانانو ته پیغام وایي څوک د ناکامۍ یا تنقید نه ویریږي هغه په ژوند کې هیڅ باوانی سیز نشي ترلاسه کولی. که چېرته شکست په یا تنقید ویروي نو هیڅ نشي ترلاسه کیدی. د پاکستانی ځوانانو لپاره دا بهترین نصیحت دی. د شکست نه بے خوف او تنقید نه سینه لویول پکار دی. د مقبوضه کشمیر مسله هم د فلسطین په رنګ ده. دواړه سیمې لانجمنې دي. د دواړو حل د ملګري ملتونو قراردادونو مطابق راوخل پکار دي. ملګري ملتونو کې د پاکستان مستقل استازي ملیح الودی بهر ملکي ټي وي سره خبرې وایي عالمي قوتونه دي هند په کشمیر کې روان تشدد نه منې کړي. خارجه وزیر شاه محمود قریشی د بشری حقوقو کونسل غونډې لپاره جنیوا ته روان. شاه محمود قریشی به د جنیوا بشری حقوقو کونسل غونډې ته خطاب هم کوي. شاه محمود قریشی به د مقبوضه کشمیر په خراب صورتحال او د بهارت لخوا په کشمیر کې روان ظلمونو باندې خبرې کوي. پاکستان افغانستان کې تشدد غندنه کوي. افغانستان کې مذاکرات د ټولو فریقینو ترمنځ په تحمل سره جاري ساتل پکار دي. د پاکستان بهرنیو چارو دفتر ترجمان لخوا بیان وایي د افغانستان شخړې حل د خبرو اترو د لارې دي. پر امن افغانستان د پاکستان په ګټه دي. د امن مذاکرات او انحصار د طالبانو پر رویه دي. طالبان دي د افغان اولس مشر سره برای راست خبرې وکړي. واشنگټن نن هم طالبانو سره مذاکرات کول غواړي. ولې موږ تر هغې خبرې نه کول غواړو چې تر کومې طالبانو په سمجوته عمل درآمد نه وي کړی. د امریکې بهرنیو چارو سکرتر مایک پومپیو وینا جا
جاریت پسند افغانستان کې شکست تسلیم کړی د افغانستان د خاورې نه د ناټو امریکا په فوری توګه انخلاف کړی د ایران بهرنیو چارو وزیر جواد ظریف وینا وایي امریکا نور هم حالات خرابوي کومې له وجې چې په خطه کې لوی خونړۍ سلسله جاری ده پنجاب پولیس کے اصلاحات قبلی شی یورز کے دا پنجاب پولیس کے بدلون نشی رات لے دے ضرب پلوے کچھ اصلاحات دا پنجاب پولیس کی ولی دیشی دا پنجاب وزیرالہ ترجمہ شہباز گل وینا وائی دا صوبے ٹول امور وزیرالہ عثمان بزدار پخپل گوری ہر ادارہ کے دا اصلاحات و لپار کار کوں د جمعیت علماء اسلام لخوا حکومت خلاف اسلام آباد لاک ڈاؤن او لانگ مارچ کولو لپاره اپوزیشن جماعتونو سره رابطې تیزی د مولانا فضل الرحمن آفتاب احمد خان شیرفاو سره ملاقات اسپندیار ولی خان ته ټیلیفون په سیاسي صورتحال خبرې اترې د محرم نه پس به مولانا فضل الرحمن د نور اپوزیشن جماعتونو مشرانو سره هم لیدکات کوي د جمعیت لخوا په 13 اکتوبر د مرکزی مجلس عامله غونډه طلب په 19 اکتوبر مظفر آباد کې د جلسې کولو هم اعلان د پاکستان او فائنانشل ایکشن ٹاسک فورس چارواکو ترمنځ مهم مذاکرات شروع د پاکستان 15 کسیز وفد د وفاقی وزیر حماد اظہر په قیادت کې د ایف اے ٹی ایف د چارواکو سره مذاکرات کوي د فائنانشل ایکشن ٹاسک فورس نن شروع کیدونکي اجلاس به 14 ستمبر پورې د تھائیلینڈ خار بینکاک کې جاری وي حزب اللہ تنظیم لخوا د اسرائیل ڈرون را نسکورولو دعوا اسرائیل ڈرون د لبنان جنوبی خار رمیا کې را نسکور کړی شوی د حزب اللہ اسرائیلی فوجونو ترمنځ د تیر یوې هفتې دوران د ډزو ګڼې پیښې هم را مخته نتیجه کې د لوی زیان اطلاعات پر ملکی میډیا وینا مانچسٹر کې انگلینڈ آسٹریلیا ترمنځ ٹیسٹ میچ آسٹریلیا لخوا کوربه انگلینڈ ته په یو سل 15 رنزونو شکست د 15 ٹیسٹ میچونو ایشی سیریز کې کینګروز ته د 2 سره برتری ترلاسه